पाकिस्तान में खारजी कौन हैं और तालिबान सही शरीयत ला रहे हैं? खवारिज की निशान ये है, वो जो कबीरा गुनाह की वजह से लोगों को काफिर करार दे दें, कबीरा गुनाह की वजह से मुसलमान हुक्मरानों को काफिर करार दे दें, ये खवारिज की निशानी है। और जो तालिबान शरीयत का निफाज कर रहे हैं वो कुरान और हदीस की शरीयत का निफाज नहीं है, बल्कि वो खास अपने फ़िरके के लिए मेहनत है, और इसके बेबहा हमारे पास दलाइल मौजूद हैं। अहलु तौहीद उलमा को क्वेटा में आके उन्होंने कत्ल किया है सिर्फ इस वजह से कि वो तौहीद और सुन्नत की बात करते हैं। कंधार के अंदर बहुत सारे सलफी उलमा को उन्होंने जेलों में डाला है, मारा है। और एक कंधार के मोहम्मद कंधारी एक आलिम थे जो बनौरी टाउन से फारिग होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरी कुछ सीडी सुनी और वहले तौहीद में अहलुल हदीस में शामिल हुए। वो वहाँ से भाग के आए और पेशावर से मुझे फ़ोन किया कि मेरे बहुत साथी ऐसे हैं जो गिरफ्तार हो चुके हैं और मैं वहाँ से भाग के अपनी जान बचा के आया हूँ। तो वो अपने फ़िरके और अपने मज़हब के लिए हैं, ना कि कुरान और हदीस की आम दावत के लिए। تاسو ته بیا بیا علماء او د وکټوري اهل حدیثو تاریخ بیان کړی دی چې د وکټوري اهل حدیثو بنیاد انګریزان لیکلی دی، لدی وجنه دغه وکټوري اهل حدیث توصیف الرحمن په حقیقت کې توصیف الشیطان پدې خفه دی چې ولې د دوی روحانی پلرونو انګریزانو په افغانستان کې شکست خورو، او ولې د دوی روحانی پلرونو یعنی د انګریزانو پر کټیانو د عیشیانو په افغانستان کې شکست خورلو. یو وکټوري اهل حدیثم نه د انګریزانو په خلاف بیان کړی دی او نه د انګریزانو په خلاف کومه فتوا ورکړی ده، او یو وکټوري اهل حدیثم نه د انګریزانو د پرکټیانو د عیشیانو په خلاف کوم بیان کړی دی او نه د داعشیانو په خلاف باندې کومه فتوا ورکړی ده. د دوی مشرانو وکټوریانو هم د مجاهدینو په خلاف د انګریزانو په مدح کې قصیدې ویلې. د دوی دغه مشر محمد حسین بیټالوی د انګریزانو په دفاع کې دغه کتاب لیکلی دی په نوم د الاقتصاد فی مسائل الجهاد، او دا به تاسو ګورئ چې دا وکټوریا پریسمین چپا وکټوري ملکی وکټوري ورته پریس جوړ کړی او په هغې کې دا کتاب چاپ کړی. د دې یو څو عبارات زه ستاسو په خدمت کې عرض کوم. د دې کتاب په نولسمه صفحه کې دی لیکي چې د انګریزي حکومت په خلاف جهاد کول وایي هیڅکله نه دی جایز. دارنګې دیلی کې په صفحه 34 کې چې دغه خلق یعنی دا وکټوري اهل حدیث تقریرا او تحریرا حاضرین او غایبین د انګریزي دولت وفاداران دي. دارنګې دی په صفحه 39 کې لیکي چې د انګریزانو سره جنگیدل جهاد نه دی بلکې عناد او فساد دی. د دوی د غبل وکټوري اهل حدیث نواب صدیق حسن خان هم د انګریزانو د نمک د حلالولو دپاره دغه کتاب لیکلی دی په نوم د ترجمان وهابیه. په دې کې دی لیکي چې د انګریزانو په مقابله کې وایي مجاهدین حنفیان دي، او دی د خپلې پالټۍ وکټوري اهل حدیثو په باره کې لیکي چې چا کوم اهل حدیث یعنی وکټوري لیدلی دی چې د انګریزانو سره بې وفایي کړې ده او اقرار یې پرېښی دی. دارنګې دی په یو ځای کې صفحه 29 کې لیکي چې د حاکمانو چې په هغه وخت کې انګریزانو نو دی لیکي چې د هغوی اطاعت د ټولو واجباتو نه غټ واجب دی. صفحه 29 کې اوسنی وکټوري اهل حدیث هم تاسو به ګورئ د میډیا د لارې نه چې ټول د مسلمانانو د مجاهدینو په خلاف د انګریزانو د هغوی د ګوډاګیانو په صف کې ولاړ دي. دغه وکټوري اهل حدیث د خوارجو په علامو کې وایي چې د خوارجو یو علامه دا ده چې دوی په ګناه کبیره باندې مسلمان ته کافر وایي. زه وایم چې د احادیثو په رڼا کې د خوارجو ډېرې علامې دي چې هغه ټولې په وکټوري اهل حدیثو کې موجودې دي. د دوی غټې علامې دا دي، یوه علامه دا ده چې دوی یوازې په خپل ځان او په خپله ډله باندې اعتماد لري او نورې ټولې دنیا ته کافر او مرتد وایي، او دا صفت په وکټوري اهل حدیثو کې دی. ځکه د دوی نه ماسیوا 2 لک تفسیرونه دي، دا ټول مقلدین وو، دا د دوی په نسبت باندې کافران دي. محدثین ټول یا مجتهدین وو یا مقلدین وو، دا د دوی په نسبت باندې کافران دي. یوازې د خپل وړه ډلګۍ چې په یو ریل ګاډي کې ځایږي، بلکې یو ریل ګاډي هم ورباندې زیات دی، نو دې ته دوی مسلمانان وایي. دویمه علامه دا ده چې دوی په نورو مسلمانانو
د فسق او د گمراهی او د کفر حکم لګی او دا صفت په وکټوري اهل حدیثو کې ده. دوی په خپلو کتابو کې ټول مسلمانانو ته کافر ویلې سوا د خپل ډلګینا. او درې مداده چې دوی د ګنا په وجه مسلمان ته کافر وای. وکټوري اهل حدیث د ګنا په وجه لا پځې پرې ده د مستحبات او د واجبات په وجه باندې مسلمانانو ته کافران وای. مثلا تقلید واجب دی او د دې په وجه دوی مسلمانانو ته کافران وای. ترک د رفع الیدین په 1400 احادیثو کې ثابت دی او د دې په وجه دی مسلمانانو ته گمراهان او فاسقان وای. او څلورم علامه افراط او تفریط دی. کله چې د خوارجو ظهور وشو نو د یو صحابي خباب ابن الارت رضی الله عنه زویو حضرت عبدالله نو هغه ذبح کړو. دغه د خزی گیډې چیری کړه. دغه نه بچی راو وستو هغه یې وژلو. دا د دوی افراطو. او بیا په لار باندې را روانو نو د زمیانو یو خنزیر یو خارجي زخمی کړو. نو هغه بل خارجي ورته وای چې دا د زیاتی او ظلم وکړو. نو د یو صحابي د زوی ذبح کول ظلم نه دی او د یو خنزیر ذبح زخمی کولو ته دوی ظلم وای. نو تاسو به داعشیان په افغانستان کې لیدلی وي چې یو مسلمان یې ژوندی نه پرېښودو، نه بوډا، نه ښځه، نه ماشوم، بلکې ټول ذبح کول او دا هغوی مالونه غنیمت کول. دا د دوی افراط. او بل طرف ته تفریط چې تفریط هم تاسو لیدو. نو افراط او تفریط، نو تفریط یې داو چې په د امریکانو په بوډاګیانو یې حملې نه کولې. او پنځم دا چې که شرعي امیر د سنتو نه خلاف وکړي نو دوی د هغوی په مقابله کې پاڅون کوي. د مسلمانانو امیرانو په نن سبا کې د شریعت نه خلاف هم نو کړی. امیر المؤمنین د سنتو خلاف نو کړی، بلکې هغه د مستحباتو پابند هم دی. او دوی د هغوی د امارت نه بغاوت وکړو. دا وکټوري یوه بله خبر کوي. د افغانستان مسلمانانو او مجاهدین یادی چې دوی د قرآن او د حدیث شریعت نه نافذوي. نو زه دې وکټوري ته وایم چې د افغانستان مسلمانان احناف دي. او احناف اول په قرآن او په سنت عمل کوي، ځکه چې قرآن او سنت منسوسات دي. او ثانیاً د فإن لم تجد صراحتن په شرط باندې د اولو الامر په اجتهادیاتو باندې عمل کوي. او وکټوري اهل حدیث نه په قرآن او په سنت عمل کوي او نه په اجتهادیاتو، بلکې دوی د انګریزانو په خدمت کې ټول د خپل خواهش پسې روان دي. زه د زیات وضاحت دپاره ټولو وکټوریانو مړو ژوندو ته چیلنج ورکوم چې تاسو را میدان ته شئ او د مناظرې په میدان کې د فقه حنفي صرف یو مسله، صرف یو مسله د قرآن او د سنت نه خلاف ثابته کړئ. په شیشا په فیسبوکونو کې غپېږئ ما، بلکې مخامخ راشئ او یو مسله د قرآن او د سنت نه د فقه حنفي خلاف ثابته کړئ. بل طرف ته زه دوی ته چیلنج ورکوم چې دوی دې زما سره مخامخ شي. زه به د وکټوریانو عقاید او مسائل دا د قرآن نه خلاف ورته ثابت کړم چې د دوی اکثر عقاید او مسائل د قرآن نه خلاف دي او د دوی اکثر مسائل او عقاید د احادیثو نه خلاف دي. که یوازې په قرآن را سره مناظره کوم وکټوري کوي، نو یوازې په قرآن کې به ورته ښایم چې د وکټوریانو عقاید او مسائل د قرآن نه خلاف دي. که یوازې په بخاری را سره مناظره کوي، په سلګونو داسې مسائل به ورته ښایم چې وکټوري اهل حدیث د بخاری په احادیثو باندې عمل نه کوي، د مسلم شریف په احادیثو عمل نه کوي وغیره، بلکې دوی ټول د خپل خواهش پسې روان دي او د دوی ټول جمع خرچ د انګریزانو چې د دوی روحاني پلارونه دي د هغوی خدمت دی. له دې وجې نه دا د تعجب خبره نه ده چې توصیف الشیطان د مجاهدینو خلاف کوي، بلکې دا د دوی تاریخ داسې را روان دی او د دوی بنیاد د دې دپاره ایښودل شوی چې د مسلمانانو او د مجاهدینو مخالفت وکړي. دا کوم وکټوري چې دی یادی چې د مجاهدینو د لاسه پیښور ته را تښتېدلی دی، تاسو یقیني معلومات وکړئ چې دا به یا داعشي وي او یا به د امریکایانو د هغوی د ګوډاګیانو جاسوس وي. نو تاستا څه ګمان دی چې مجاهدین داعشیانو ته او یا د انګریزانو ګوډاګیانو ته ګلان په غاړه کې ورواچوي څه؟